د دین اسلام د پاره سکړي دي زما معززو کد قیامت فورز باندې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ هغه معصوم لور سکینہ رضی الله تعالی عنہ شکایت لګئی جواب شته معززو بیا جواب شته موسرا که شکایت کو لگاو چې زه د کربلا په میدان کې د صد فار ولاړم زه څنګه تلم چې کله یو یو ګلو د حضور علیه السلام د ګلستان قربانیږي او امام حسین رضی الله تعالی عنہ پاتې شول امام حسین رضی الله تعالی عنہ خیمو تراغه بیبیانو ته دعاو کې زمیدان ته وړاندې کېږم زما ټول ګلونه شهیدان شو زما معززو کله چې امام حسین رضی الله تعالی عنہ سورلې ته خطلو مختصر ویما سورلې سنور کو سورلې نروانې دا بل سنې ول ورکو سورلې نروانې دا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سورلې لسن ورکه سورلې نروانیږي خپوت ګوري امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ چرا کوشلو د سورلې خپوت وکتا نو داما شم سکینه د سورلې پخپو کې ناستدا او د سورلې د خپونه لا سنتو کړی دي سورلې ته لګیالا خبر ورته کوي سورلې زما خسته خسته نوجوانان دی وړل هغوی شهیدان شو واپس دیرا نوړه سورلې زما بابا جان موړه که زما بابا جان شهید شي مونږ زنانه به مدینې منورې ته د چا سره ځو زما بابا جان موړه امام حسین رضی الله تعالی عنہ راپورته کړله دواړه مخ باندې خپل کړلا بیا ورته وې ای زما بچې عمر لتا ما ته په سینه باندې سر کې خودې دې او په دې حالت کې ود شوې ای زما بچې کده خوخوي ستارونه د خاندان نوجوانان د کربلا په میدان کې یزیدیانو شهیدان کړي دي کده خوخوي زبد دوی سره د کربلا په میدان کې پاتې شمه او ته به د زنانو سره لاړه شې دی ورته وې بابا جان ډېره ښه ده امام حسین رضی الله تعالی عنہ راللو خپل خور زینب رضی الله تعالی عنہ ته وې زینب خورې تا ته پته ده چې زه کور ته نیم راغلی دا ماشومه زمانه بغیر د کیږي نه او زه چې کله کور ته راشمه نو دا زما په سینه باندې سر کېږي او زما په سینه باندې وده کېږي ای زما خورې زه د کربلا په میدان کې قربانیږم د دین د خاطر شهید کېږم ای زما خورې ته به د دې ماشومې خیال ساتې او ته به ما سوتنو د کې چې دې ته زه نه ور یادېږم ځکه چې دې ته کله زه ور یادېږم زما په رب قسم تاریخ به مونږ معاف نه کړي تاریخ به مونږ معاف نه کړي زما معززو قیامت په ورځ کدی یوې ماشومې شکایت ولګو په رب قسم که مونږ ته بیا بخښنه وشي وی زما خورې ته به دا وده کې چې خلکو ته ما نه ور یادې هغې ورته وې ډېره ښه ده سورلې چې کله ووته زما معزز امام حسین رضی الله تعالی عنہ چې کله شهید شو مختصر مې ووې او کله سورلې خالي را روانه ده دا ماشومه وراله سورلې ته وې ای سورلې ما درته ویلو چې زما بابا جان شهید کېږي ته واپس نه راوړي سورلې راته وایه زما بابا جان دې کوم ځای پرېښودو ته دې خالي ولې رالې مونږ به د چا سره ځو زما معززو توره شپه ده پردی وطن دی د غمونو د مصیبتونو میدان دی زینب رضی الله تعالی عنہ په خیمو کې ګرځي سکینه ماشوم ګورې ماشوم نه میلاویږي یو طرف ته پسې آواز لګی بل طرف ته آواز لګی سکینه بچی نه میلاویږي د
دیو طرف نرو آواز کو دلتا یما زینب بیوی فرمائی زچ کل ورالم ما چوکتلو دید بابا جان د پلار مبارکو پا قدمونو کے سر کے خودے دے او پا سلگو باندې جاڑی وی ماوتوے اے بچئی نور کلب دے پلار تا پسین باندې سر لگولو او فدے حالت کی بود کے دے نندی و تا پا قدمونو کی سر مبارک ولی کے خودے دے وی ماتے وی ترور مبارکی ٹکدا چو عمر لما بابا جان تا پسی نصر کے خودے دے خونن میں دا بابا جان سینے تو قتل ٹھول دا غشو نہ ڈکنا 113 غشی پکی لگی دلی دی زمان معززو 34 دا تر گزارو ندی 34 دا نرزو گزارو ندی 33 زمان معززو دا تر گزارو ندی وی دا بابا جان سینی مبارک تمیوں قتل ٹھول دا غشو نہ ڈکوا زمان دا سر لگونو زی پکی نمیلاوے دلو وی ماوی آخرنے ٹیم دے پلار درنا پپردیزے کی جدا کی گی راشد آخرنے ٹیم و تپدے قدمونو کی سر کے دا سمانا رو لگوئی تاجدار ختم نبوت کفارو تا دین آری نا درد دے کنا دا درد والا بنورم سوا کوم ہوتا پا دین آرہ تاجدار ختم نبوت باس معزد دغ پیغام دے دمر پیغام دے چی دمر لوی قربانے خود حقے باوجود چی دسوار لستو کالو زین العابدین بیمار دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نوزوے مبارک پاتے شلو راغ گلد دمش پا جامعہ مسجد کی چیز ویز تقریر کول غوارا مختصر ویما ادرے دو تقریر دمر باثر دے دمر جذباتی او دمر دا اثر نڈک او دمر دا غیرت نڈک تقریر فرمائی چی یزیدیانو تبتو لگے دا چو اس پا یو بلبانی دو ٹول حملو کے دا یزید پا مردار کی نو دے خاموشو کوئے بس کا تقریر نور مکا مؤذن تے وے آزان شورو کا مؤذن چکن ادرے دا وے ویل اللہ اکبر زمان معزز چکل دا اللہ اکبر اویلو نو زمان معززو زین العابدین ورطوی ادرے گا رات وائے یزیدہ دا دینا میں دا پارا تاسو قربانی پیش کرکا دا دے دا پارا ما قربانی پیش کر لئے دا دینارے دا پارا زمان خاندان قربانی پیش کر لئے یا چکل موازن دے زی تو رسیدو اشہدو ان محمد رسول اللہ زین العابدین ورطوی ڈک جماعت ناستے یزیدیان راجم شویدے امامی زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ ہوتوے یزید را توایا پا آزان کستا سلام یادی گئے کہ پا آزان کی زماد نک مبارک نام یادی گئے اوچ معمولی گونتی سوی یارا جی پا مائی پایارو نشی ماتات کڑائی پرینوزی تا جی خبر باندې پوشوئے مونگا وایو دا یزیدیانو پا وڑان دے باندے دسے دا حق کلمہ پورتا کول دا جدا انداز دے دا جدا انداز دے چھ معشومی سکینہ رضی اللہ تعالیٰ نا مختلا سننی ولیو یزید وی دی دی مختلا سننی ولی دی زین العابدین ورطوی دا حضور دا خاندان بچائی دا نبواری چستان نا پاک نظر دا دے پا مخ مبارک باندے ہو لگی زکے مخ مبارک پٹ کرے دے باس معزز زمان دا تقریر خلاص